صدر صاحب ستا په اجازه دا یو غزل د ځوانان دي لږ داسې معمولي شوخي هم ده پکښې د وطن له حالاتو څخه لږ تنګ ستړي یو صحیح مننه مهرباني غزل دی او بغیر بې مطلع ده لیا پوره دغه ته نه ده رسېدلې پوره کړې مې لیا نه ده سر مطلع لیا نشته لاس چې مې الله ته پورته کړي ته مې هېر نه یې لاس چې مې الله ته پورته کړي ته مې هېر نه یې تل مې په پنځه وخته لمانځه کې ځای در کړی دی لاس چې مې الله ته پورته کړي ته مې هېر نه یې تل مې په پنځه وخته لمانځه کې ځای در کړی دی او تا لکه شبنم د سباون راته ژړلي دي تا لکه شبنم د سباون راته ژړلي دي ما لکه ګلاب په ګریوانه کې ځای در کړی دی مهرباني او ما ته دې له تشې خولې سلام د نبي نه وځي ما ته دې له تشې خولې سلام د نبي نه وځي تا ته مې جانانه په خپل زړه کې ځای در کړی دی ما ته دې له تشې خولې سلام د نبي نه وځي تا ته مې جانانه په خپل زړه کې ځای در کړی دی او ته څنګه پښتون یې چې پښتو ژبه هم نه لولې ته څنګه پښتون یې چې پښتو ژبه هم نه لولې مونږ خو په غزل نظم ټپه کې ځای در کړی دی مننه مهرباني ته څنګه پښتون یې چې پښتو ژبه هم نه لولې مونږ خو په غزل نظم ټپه کې ځای در کړی دی او تا مې ارمانونه ځواني مرګ شهیدان کړي دي تا مې ارمانونه ځواني مرګ شهیدان کړي دي ما ورله د زړه په هدیره کې ځای ورکړی دی تا مې ارمانونه ځواني مرګ شهیدان کړي دي ما ورله د زړه په هدیره کې ځای ورکړی دی مننه او یا ته خو د باران په ورېدو خوله راغلی وي ته خو د باران په ورېدو خوله راغلی وي ما په 2 میټره لوپټه کې ځای در کړی دی مننه یا یاد دي شي موږ نه یاد دي شي دا خبر ده یاته یاد دي شي چې ما ځان ته صادر راغوړولی و یاد دي شي چې ما ځان ته صادر راغوړولی و تا ته مې په مخه مسلح کې ځای در کړی دی مننه او یا تا ته خو نږدې هم مخامخ په نظر نه درځم تا ته خو نږدې هم مخامخ په نظر نه درځم ما درته په ترس نظر کاته کې ځای در کړی دی مننه آخري مقطع ده یا ته کمې باسطه د پښو خاوره هم ما نه ګڼې ته کمې باسطه د پښو خاوره هم ما نه ګڼې بیا هم لکه ګل مې په شمله کې ځای در کړی دی ډېره مننه مهرباني تشکر